أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. سورة آل عمران دریم ایسا شروع و بیان جہاد او انفاق فی سبیل اللہ تعالی کے تنظیم دا جماعت دا پارا قوانینی ذکر کول لکا جہاد او انفاق دوارا بغیر دا تنظیم نا صحیح نکی گی قوانین ذکر کر بیا پانی دو واقعات تفریق کر یو د غزوه احد او دویما د غزوه بدر. غزوه احد کی مومنان تا تکلیف رسید نو تسلی او تجی ورگئی تسلی ورگئی چې کلا کلا د بندانا یو کار خو نشی او دا غی پواجه بانده اللہ اغبانده تکلیف راولی شرا تگناه و تماف شیم. دا سی او قردیر آلا دا امیر اطاعت و نشو امیر بزای پریخو دیشو او اغسا سر کسان اغی میدان ترا مندکلی چه مال غنیمت دنور سر راول کو دا یو کار خلاف اولاو یو کار خنو یو کار د ګناو. نو الله وی دا ستاسو د عمل د وجنا چې تاسو د امیر اطاعت ونشو او تاسو دې خوارا لئ نو ستاسو هغه عمل هغه سبب وګرځېد او د ګنا تکلیف هذا الله د طرف نه کله وی هو من عند انفسکم او کلوی فبإذن الله یعنی مطلب دا ستاسو عمل سبب وګرځید او تکلیف د الله طرف نه دی. او لما صابتکم مصیبتون خامخا چې ورځید تاسو داسې مصیبت قد اصبتم مثلها نو تایی سره رسول او تاسو دو چند دی په بدر کې تاسو ته غواړم یو د تکلیف ورسید نو پروا نشته تاسو په غواړم بدر کې هغه ته دی دو چند رسول لولو مشران او نواجلی دي اون دم ان هاذا نو تاسو یې دا د سوج نه راوي ان هاذا سوج نه تکلیف راوي قلوه من هنده انفسه کم وایا داستاسو دنم سنو دو وجنا ان الله علا کل شئن قدیر یقین الله ده پار سبان قدرت والا وما صابكم یوم انتقل جمعانی اوا چورا سدو داستا پردم خامخ گیدو دوارو ڈالو کی یو ڈالا دو مومنانو یو دو کافر
فبإذن الله نو بإجازة الله بانده ولعالم المؤمنين حکمت ذکر گئی چه اللہ دا کار ولیوک ولعالم المؤمنين دل پارا چه کارکی اللہ مؤمنان یعلم بماند یزارا زګه پته خو الله تاسو مشته چې څوک مضبوط دی شاګه لګه سستی دا څوک لګ دی څوک نه دی او الله تاسو معلوم دی نو ایالم په معنا د یزارا ولیالم المؤمنین دې پارا چې ښکار کی الله مؤمنان زګه امتحان نه بعد پته لګی د مرګري آیا او عربی شعر دی او ای جز اللہ و شدائدہ کل خیرین عرفتو بیعات ہوئی من صدیقی اللہ دی مصیبتن را دیر خیر ور کی ما پیخبر دو سو دشمنو پیجان دلا اسے پتہ لگی دا دو سو دشمن چھ وقت راشی نو پتہ لگی دا دوست دے و دا دشمن دے آد پختو یا شاعر وی وی تکلیفونه او مصیبتونه راځي او په دې دو سر دشمن معلومیږي وای دو سر دشمن بازار معلوم شي اے رحمانا دو سر دشمن بازار معلوم شي اے رحمانا کلا کلا د غمونو باران خوي غمونه تکلیفونه راشي سړی د پته ولګي ولعالم الذين نافقوا او دیر پارا چخکارا کیا اللہ منافقان وقیلا لهم تعالیو ویرشو دی منافقان تراشی قاتلو فی سبیل اللہ جنگو کئی پلار دا اللہ کے او ادفعو یا دفع کوئی کافر لرا جنگو کئی او کمیدان دراجن اچھا کو دوڑا دباو کوئی کنا قالوا لو نعلم قتالا لتبعناكم نو دای کوم لا د جام چل رات لینم بس تاسو ته بيداری کړه وا کوم پوی دې په جنگ نو مم بس تاسو ته بيداری کړه وا ان کله جام چل رات مړه موږ په دې کې سو وای نه پوی گزردا وای قالوا لو نعلم قتالا لتبعناكم وای دای کومګا پوی د بجنګنو بس تاسو ته بيداری کړه وا اوم لیل کفر یا مایدن اقرب منهم لیمان او دا منافقان کار د کفر تا پدارس کې ډیر ملي دي دای نه ایمان تا یعنی کله کې چېړې وایز زړه یم نه پېښات کې مړه کله کې چېړې زمړه زړه یم نه په دې جماعت کې مؤمنانو سره یقولون بأفواههم وأيديهم بخلو باندي ما ليس في قلوبهم آج نوزي زلونو كي اسي بخلو بدر نقول دار كي ستا مرگرهم ستا مرگرهم زلوك نده والله عالمو بما يكتمون الله بوده باج دي بطي الذين قالوا لإخوانهم بیا زجر ور کوي منافقانو ته آګه سان چای وي خلرونو ته وقادو وهلانګ دی په خپلو ناست حجاد لنتل ناستو میدان درتل لو اتاونا ما قتلوا کدی زمون تا بیداری کړه وینو نه بوا جل شوی حاکم رونه چې جهاد لتلو شهیدان شوی دی دیو ای مڑاک زماعت آبیداری کرده انو سلا باو مڑا مڑای دا و میں مخی مخی تاکیه دنو الفت رو آنان حسکم الموتا ورطوائی پیغمبران لرک انزان نمارگ ان کنتم صادقین که ایتا سرشتینی سمت لو اغای مڑشو اتا چروال کنو تبا چوی نو بیا چروال کوا تنزان نمارگ لرکولشی ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا او گمان مگو باغ گسانو چای وجل شو بلار دا الله کے امواتا دا بسلو
بل آیاون بل گدائی جواندی دی عند ربهم یرزقون بنیز رب بانده رزق ورکولشی جواندی دی خو عند ربهم دا اللہ سخا جوان اغا دے خود اغا جان دے دا اللہ سخا دے تا تے پتن لگی اللہ اغلا خو رزق ورکی پا اغا جان کی خوشحالی مو اللہ ورگئی لکن نبی علیہ السلام صحابی بارک روئی تسریو فی الجنہ آغا جنت کے گرزی امیوی خوری نو دے آغا جہان رزق ورکولشی جوان دے انسان تعلق درود بدن سرا دا پا گن کسما دے یو تعلق درود بدن سرا دے دے مور پا گیڑا کے انسان جوان دے دے خو آغا جوان آغا زان لدے نہ خبر کولشی نہ دو سنا خبر دے نو تا پتا لگی دویم جوان چھے کالا دنیا تراشی نو بیا کو کالا دے لگاو زمان کا جوان درہیم جوان دے آگا دا قبر دے دا برزخ دے او سرورم جوان دے آگا دا قیامت نا بعد دے او پینزم جوان پا خوب کے دے داری او جوان زان لزان لدے او داغی احکام زان لزان لدی نو داغا چه تو آئی دا مور بگیڑا کی جوان دے دے نو ما سر و پندو چه تاییو یا اوده دے نو آگا جوان دے دے وقت از دنیا لحال پتا نیو زان نا خبر میں گڑوٹ پروتیو بل آیا ان عندرا بیم یرزا خون بلکہ جو حدیدی پنی درب دائیوان دے رزقوار کولشی نمولیانو دے نویو کیسا جوڑا کرا جو حدیدی اکمڑ دیا جو حدیدی اکمڑ دیا او مناظر دے او مناظر داو مڑانے دے سڑیا چاہتا دا شرک او دا بیدات و پرات کے مناظرے ہو کا اڑم بیار یو دان پکنے کڑے دے بل آئی آوین دارا بیم یورزا کون بلکه دای جواندی دی پنی زراد دایی یور زاکون ناری زکوالا ورکولشی فرحینا بی ما تاهم اللہ من فضلی خوشحالی آسی لائی پاگا بانده چه ورکڑی دی اللہ دیل دخل فضلنا ویستب شرونا باللذینا او زیری آسی لائی پاگا کسانو بانده لم یلحقو بیم چند دی او دایشوی دای سارا من خلفهم رستو داینا زیری و اللہ ورکولشی تا پسی فلانی را روان دے اللہ خوفن علیم و لاؤن یحزنون او نبایی را پدائی باندے او نبادی غم جنگریشی یستب شرونا بی نعمت من اللہ و فضلین زیری آسلائی بی نعمت دا اللہ باندے وفضلنا بفضل سرا وان الله لا يضيع اجر المؤمنين او يقينا الله نبربادي اجر المؤمنانو